أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ګرانو اوریدونکو السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. نن به د الله رب العزت د پاک نومونو الشکور او العلی د دې مختصر فضایل د دې برکات وظایف به تاسو ته بیانوم. څومره چې اوریدونکي خویندورونه دي په غور سره دا واورئ. د الشکور معنا چې دی ډیر زیات قدردان. که څوک غریبۍ کې وي، مفلسۍ کې وي، معاشي تنګي وي ورته، یا نور څه مصیبتي او یا په جیل کې وي، نو هغه چې روزانه یو څلوېښت ځل دا یا شکور دا نوم مبارک وایي، انشاءالله العزیز معاشي تنګي، غریبي او د جیل نه رهایی یا نور څه مصیبت وي، الله رب العزت به دغه مصیبت ختم کړي. دغه رنګې که د چا نظر کمزوری وي او غواړي چې زما نظر تیر شي، یو څلوېښت ځل دې په اوبو باندې دا دم کړي، هغه اوبه دې په خپلو سترګو باندې هم راکاږي او ودې مسکي. انشاءالله العزیز که نظر یې کمزوری وي نو هغه نظر به تیر شي. دغه رنګې که د چا دمه وي چې موږ پښتو کې ورته سابندي وایو، نو اگه چرته دا ولیکي او هغه اوبو کې واچوي، هغه اوبه په خپل بدن باندې راکاږي او ویې مسکي، انشاءالله العزیز زړه تنګي، سابندي، دمه، نو انشاءالله العزیز دا به ورسره بلکل ټیک ټاک شي. دغه رنګې د غریبۍ دپاره د یا شکور وظیفه چې کومه ده دا ډېر بهترینه ده. یو څلوېښت ځل یا یویشت ځلې چې وایي، الله رب العزت به دا مالدار کی او د خلکو په نظر کې به د عزت سیوا شي. او دغه رنګې که څوک د آخرت دپاره دا وایي چې د قیامت په ورځ په آخرت کې ماله الله لویه مرتبه راکړي، نو 15,000 ځل ویلو سره به انشاءالله العزیز د قیامت په ورځ به الله دله ډېر عزت ورکړي او ډېر لویه مرتبه به ورکړي. د العلیو معنا چې کومه ده ډېر اوچت او ډېر لوی. مشران فرمایي چې که څوک دا اسم مبارکه یا علیو دا بار بار وایي او یې ولیکي د خپل ځان سره یې کېږي، نو په عهده کې په رتبه کې به دته ترقي میلاویږي، خوشحالي به ورته میلاویږي او د ده چې څه مقصد وي هغه مقصد کې به الله کامیاب کړي. بعضې ماشومان چې کوم دي د هغوی قد نه سیوا کېږي، جنکۍ هلکاني او خامخاوي په خپل هم پریشانه وي او مور او پلار هم ورته پریشانه وي، نو که څوک غواړي چې د قد د ده سیوا شي، نو دا یا علیو دې ولیکي او دغه ماشوم په غاړه کې دې واچوي، انشاءالله العزیز د الله د دې پاک نوم په برکت سره به قدم اوچت شي او زر به ځوان شي. که چېرته یو مسافر وي او د خپل د حفاظت دپاره دا ځان سره ولیکي او په لار روان وي، نو ډېر زر به خپل کور ته ورسیږي او په امن و امان په روغ صحت سره به ورسیږي او محتاج یې ځان سره وساتي لیکلی، نو انشاءالله العزیز غني به شي، چاته محتاج نه وي. دغه رنګې د فقیرۍ دپاره ما تاسو ته ویله او د دنیا د عزت دپاره دا ډېر بهترینه ده. او که چېرته دې سره درې نور نومونه یو ځای کوي چې یا علیو، یا عظیمو، یا حلیمو، یا علیمو، نو بزرګان فرمایي چې دا چې ورسره دا درې نومونه نور یو ځای کوي، نو دا چې کوم دی ډېر لوی ذکر د دې نه جوړیږي او دې ته اسم اعظم هم ویلی شوی دی. نو دوستانو دا د نن ورځې ویډیو وه چې د اسماء حسنا د دوه نومونو د الشکور او د العلیو مختصر فضایل ما تاسو ته بیان کړه. انشاءالله د یو بلې ویډیو سره به ستاسو په خدمت کې بیا حاضرېږم. د هغې پورې د الله په امان.